چې ورداخل شوم په کور دننه ما وی قسم شوم په ګور دننه چې مې کاکا په غم ککړ ولیده ما مې د حاجي په کټ کې مړ ولیده. نظم عنوان دی چې مونږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو. زه چې ماشوم وم نازولی ومه د چا بچی وم چاته ښکلی ومه د چا بچی وم چاته ګران ومه زه د چا د جوګ زړه ارمان ومه زه تل به یې زړه کې ارادې کولې پلار به مې ما سره وعدې کولې ته به د کور کلي رهبر جوړېږې پلار مې ویل ته به افسر جوړېږې ته چې د کور کلي رهبر جوړ شې پلار مې ویل ته چې افسر جوړ شې نه به بیا ګوډ او نه ټاټکي کومه زه به د کور مړي ژوندي کومه. یو ورځ د مور نه یې په غلا بوتلمه دا جمې سکول ته په جړا بوتلمه هغه هم خپلې بېوسۍ له لاړه هغسې ښار ته مزدورۍ له لاړه ومه مشغول د دوی خبرو سره سکول نه راتلم چې د ملګرو سره زمونږ په کور کې لویو وړو ژړل خم پکې ښځو خم سړو ژړل زه لا خبر نه ومه زه لا اوتر نه ومه چې ورداخل شومه په کور دننه ما وی قسم شومه په ګور دننه چې مې کاکا په غم ککړ ولیده ما مې د حاجي په کټ کې مړ ولیده. چې مې کاکا په غم ککړ ولیده ما مې د حاجي په کټ کې مړ ولیده. ترور مې په لاسو کې ازغي ماتول مور مې د لیچو نه بنګړي ماتول نه وې پرېږده چې زړې نه وې د رور په غاړه مې جامې نه وې هغه بې شماره سویلي کړي وو د ماما شونډو مې پتري کړي وو د مور د خولې نه مې توبې وتلې لکه د اور نه لمبې وتلې کور مې لا پوهه په دې سوال نه وه ځکه وړه ولا د کال نه وه د اور لمبو کې مې ګلونه راښکل ما مې د پلار په مخ لاسونه راښکل ما ورته وې زما تګجنه د حاجي راپاسه شابه دروغجنه د حاجي زما د هر سوال جوابونه راوړه او راپاسه ما له کتابونه راوړه. د ماشوم مننه د اور لمبو کې مې ګلونه راښکل ما مې د پلار په مخ لاسونه راښکل ما ورته وې زما تګجنه د حاجي راپاسه شابه دروغجنه د حاجي زما د هر سوال جوابونه راوړه راپاسه ما له کتابونه راوړه. د ماشوم زړه نه مې ګیله ووته چې د حاجي مې جنازه ووته په اور دې ګډ کړم لیونۍ دې کړمه بېبې چې ځان ته رانږدې دې کړمه راته د یوې غږ وارخطا ونه کې بچیه زړه کلک که ژړا ونه کې ما ورته وکتل مسکۍ غوندې شوم په ځان پوه نه شوم لیونۍ غوندې شوم ما ورته وې زما نادانې بېبې ما ورته وې یا په ما ګرانې بېبې زمونږ د خلکو نه جدا نصیب و ما ورته وې زمونږ به دا نصیب و مونږ ارماني وو په ارمان پاتې شو مونږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو مونږ بې اسرې شو یتیمان پاتې شو. ډېره مننه د ملګري پوکو خو دا زما زوړ حالات چې دا غوښه خبره نه دي دا بس دا انعام دی دا ته ډېره جوس خوري جد دي چې دا ډېره مننه دي.